سنی ساز چرانا خاور نگری نور خو مه هر سدی بایل لیگرانا او دا دا پردی کلس مونږ خپل نشی کې مونږ یې ټول عمر غلاول لیگرانا او ما ویل میدان ته به دشمن را درومی دا خو خپلوان هم دی راغلی لیگرانا چه دا آزادی دا انقلاب ګلونا دا آزادی دا انقلاب ګلونا پښتین پټنډا دی کې لیگرانا